والله و بدون تعيين ما ننسى انا ما حكيت خدايا ده زسم ربي وسايما خدايا ده زسم ربي وسايما چې خطه بد او بد تخوایما خدایا دا زه څومره بې وسه یمه چې ښه ته بد او بد ته ښه وایمه او جوړښت په دې زمونږ نه رادرومي جوړښت په دې زمونږ نه رادرومي چې یار د ښار او زه د غره وایمه او سدا سړی یمه صفا غږېږم څه مې په زړه وي په خوله وایمه او چاته دې پرېښودم ښایسته لړیه اوس به زه چاته د خپل زړه وایمه غزل دتی آئیں زما خیال پا عجب حال دے لویا خدایا زما حال خیال پا عجب حال دے لویا خدایا جوڑ دتا ہوں ما تا خیال دے لویا خدایا زما خیال پا عجب حال دے لویا خدایا جوڑ دتا ہوں ما تا خیال دے لویا خدایا ہم واڑا ہم زڑا رانا ٹول وجنی ہم واڑا او هم زړه رانه ټول وجنی په مونږ نازل داسې د جال دی لویا خدایه او دا کوم عدل کوم انصاف دی چې دا کیږي دا کوم عدل کوم انصاف دی چې دا کیږي هر پښتون بس په جنجال دی لویا خدایه ډېر ښه ډېر ښه یو ځل بیا دا کوم عدل کوم انصاف دی چې دا کیږي هر پښتون بس په جنجال دی لویا خدایه ډېر ښه او مونږ جنت کے بہم یو بل نس وزیگو مون جنت کے بہم یو بل نس وزیگو مارا وڑے دا یو سوال دے لویا خدایا دی دنیا کی نوی خیر ہے دی ملنگ سے دار داری بیزا دا سی آیا مون جنت کے بہم یو بل نس وزیگو مارا وڑے دا یو سوال دے لویا خدایا او بس یو دغا تشدد پزان کھوما بس یو دغه تشدد پزان کوما زما سر دی او دیوان دی لویا خدایا ډیر ډیر بس یو دغه تشدد پزان کوما زما سر دی او دیوان دی لویا خدایا او ته معاف کی همیش اوتی بوتی وای ته معاف کی همیش اوتی بوتی وای دا صدف صدا ټولوان دی لویا خدایا ډیر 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 ارشاد پمنګ مکړه ظلم زور صاحب زمون خو نشتا پلار او مور صاحب پمنګ مکړه ظلم زور صاحب زمون خو نشتا پلار او مور صاحب او دستا مزدور یم غلام دینم دستا مزدور یم غلام دینم درنه بزم په خپل لور صاحب او د پښتانه به رابیدار شي چرته دا پختانه با رابیدار شی چرتا خیر دے که وحی را تا پیغور صاحبا یو تو نور بیتون تیائن چا اے تا چرتای زما پنام لالیا اے تا چرتای زما پنام لالیا اے تا چرتای زما بدنام لالیا اے بس دغ وقت کی بے خودی پکار دا اے بس دغه وخت کی بی خودی پا کار دا اے دا مازدگر نا تر ما خام لالیا او اے بیگا وعدہ در نا جوڑ ہی رشولا اے بیگا وعدہ در نا جوڑ ہی رشولا اے بیادی روا غستلو جام لالیا مننا اے بیگا وعدہ در نا جوڑ ہی رشولا اے بیادی روا غستلو جام لالیا او اے زبا پینزا وقت منزو نکاو دیر اے زبا پینزو وقت منزو نکاو اے خوچر تا نشما نکنام لالیا مننا اے زبا فضل رحمان و غنی مشاور نشن تا داخ والمندی او دستی سڑای دا اے زبا پینزو وقت منزو نکاو اے خوچر تا نشما نکنام لالیا خبرم او جوکڑا لبخن ایوانو گی اے خیر دے سفر کوا کلونو باندی اے خیر دے سفر کوا کلونو باندی اے او راستو دعا سلام لالیا اے او بلن دا توائن چاہی مکم خواہ غزال دقنا پاک منسلی کلیا نہیں نسے خوستا ارشاد دا قزون تا ریکارڈ کریا خیر